سلامونه وخت مو په خیر یو ځل بیا ښه راغلاست زما یوټیوب چینل ته دا زموږ او ستاسو د پایتان د کلاس 2 درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو په سټرینګ باندې کار کوو. سټرینګ موضوع خو موږ او تاسو مخکې هم ویلی وو، خو په دې ویډیو کې به موږ او تاسو سټرینګ موضوع باندې په تفصیل سره کار کوو. نو راځو لومړی په دې کار کوو چې خپله سټرینګ څه شی دی. ګورئ in Python anything that you enclose between single or double quotation mark is considered as a string. په پایتان کې کچېرې تاسو د یو سنگل کوټ او یا هم ډبل کوټ په منځ کې یا ډبل کوټیشن یا سنگل کوټیشن په منځ کې چې کوم لیکنه تاسو ولیکله دغه موږ او تاسو سره څه شی دی دې ته موږ او تاسو سټرینګ ویلی شو چې ډېری زیاتره وخت په سټرینګ کې دننه موږ او تاسو ټیکسټ لیکو خپله. بل دویم خبره په دې کې دا دی چې a string is essentially a sequence or array of textual data. دا چې دی یو سیکونس دی او یا هم یو ارې دی د څه شي د ټیکسچوال یعنې لیکنې ډیټا. سمه ده؟ یا strings are used when working with Unicode characters. یا کله چې موږ او تاسو د کرکټرونه دغه یونیک کرکټر چې کوم دی موږ سره له دوی نه استفاده کوو لکه @ علامه شوه یا موږ سره همداسې $sign علامه ده یا نور موږ سره دغه کرکټرز دي سپیشل کرکټرز دي دې نه هم که چیرې موږ تاسو استفاده کول غواړو نو دا به موږ تاسو په یو سټرینګ کې اخلو. فور ایگزامپل ما دلته لیکلی دی a په نوم ما یو ویریبل جوړ کړی دی او په دې کې په ډبل کوټیشن کې دننه ما یو لیکنه کړې نو دغه اوس موږ تاسو سره څه دی دی موږ تاسو سره یو سټرینګ دی دې ته موږ تاسو سټرینګ ویلی شو. سمه ده؟ ځکه د ډبل کوټس په منځ کې لیکل شوی که همدغه د سنګل کوټس په منځ کې هم لیکل شوی و بیا به هم سیم خبره وه. راځو په عملي ډول زه تاسو ته درښیم چې څنګه کولی شو یو سټرینګ جوړ کړو. فرض کې a ما ولیکه او زه غواړم چې دی یو سټرینګ اوسي یعنې په دې کې یو ټیکسچوال ډیټا څه لیکم نو ډبل کوټس پکې واچول لیکنه درسره کړه فدا محمد خاکسار دغه لیکنه ما ولیکه دلته او زه راځم غواړم چې دی څه شي پرنټ شي نو د دې پرنټ کولو لپاره به زه دلته ورته لیکم پرنټ او څه شی باید پرنټ شي موږ سره a باید پرنټ شي. دې نه اوس زه راځم او دی رن کومه نو ګورئ دا ټیکسټ به موږ سره دلته راغلی اوسي. همدغه سیم کار ما تاسو ته مخکې هم ویلی چې همدغه سیم کار موږ او تاسو کولی شو د سنګل کوډ په واسطه هم څه کړو ترسره کړو. دا لیکنه د انتخاب کا شفټ کلک ونیسه او سنګل کوډ علامه ورسره راوړئ. که سنګل کوډ علامه راوړئ نو شفټ علامه بیخي ورسره مه نیسئ. سنګل کوډ پریس کړئ یو ځلې نو دی به په سنګل کوډ کې راسي او هیڅ فرق نشته د دې دواړو ترمنځ بالکل یو شانتي کار کوي. دا خو شوه د دې طریقه چې څنګه موږ تاسو کولی شو په پایتان کې دننه یو سټرینګ راوړو. بیا په دې کې خبره داسې وه چې ون لاین یو لاین باندې چې کوم مشتمل هغه دی موږ تاسو سره سټرینګ دی دا یې موږ تاسو راوسته. که چیرې یو کس غواړي چې ملټي لاین یعنې ملټیپل لاین سټرینګ راوړي نو دی به څه کوي 2 لاینه یا هم 3 لاینه یا 4 لاینه یا ډېر زیات. If our string has multiple lines, we can create them like this. که چیرې زموږ string ډېر لاین نه لري نو دغه طریقه ده. تاسو به دلته 2 ځلې ډبل کوټ څه شی کوئ لیکئ. دې نه لیکلو نه وروسته به خپله دی څه شی کېږي موږ سره ملټي لاین ته وړئ. فرض کې زه غواړم دغلته ملټي لاین سټرینګ جوړ کړم نو دې لپاره به زه راځم او ډبل کوټس به 2 ځلې ورته څه شی کومه انټر کومه. کله چې 2 ځلې انټر کړې دلته به 3 ځلې ستاسو چې کوم هغه دی ډبل کوټ سه دی به راسي او کومه لیکنه چې تاسو دلته پیسټ کول غواړئ هغه لیکنه مو پیسټ کړئ دلته. زه فرض کې راځم دلته یو څو کرښې لیکنه چې کوم دی هغه پیسټ کوم نو دې لپاره تاسو کولی شئ چې خپله دلته یو لیکنه هم ولیکئ. خپله یو لیکنه هم لیکلی شئ او ډایرکټ یې له ګوګل څخه هم اخیستی شئ. تاسو ورته LORAM ولیکئ دلته تاسو سره یو لیکنه راځي همداسې یو لیکنه تاسو کولی شئ دی هم له ځان سره کاپي کړئ. سمه ده؟ ګورئ دغه لیکنه ده دغومره لیکنه فرض کړئ زما په کار دی یو پیراګراف لیکنه نو تاسو راشئ دغلته پیراګراف لیکنه مو انتخاب کړئ ساحه ورته انتخاب کړئ دغومره ساحه زما په کار دی کاپي مې کړه دلته یې پیسټ کومه او دا باید په 100 پیراګرافونو باندې مشتمل اوسي. دغه ساحې کې زه غواړم چې دلته د یو کټ اوسي بیا دلته د یو کټ اوسي
بیا د دلته یو کاټ ووسي دلته او دلته هم یو کاټ باید دی ولري دلته هم باید یو کاټ ولري دلته هم دا لیکنه اوس موږ سره په څو پیراګرافو باندې څو لاینونو باندې مشتمله ده او ټول موږ سره دلته راغلي دي او خبره پکې اصلي دا دی چې ته موږ سره کوم ایرر هم نه ورکوي ځکه موږ تاسو هلته ملټي لاین ټیکسټ ورته یا سټرینګ ورته اخیستی دی سمه ده نو دا خو شوه د دې طریقه چې څنګه موږ تاسو کولی شو د ملټي لاین سټرینګ نه استفاده وکړو اوس راځو in Python string is like an array string د څه شي خاصیت لري په Python کې د یو array of characters په شکل کې خاصیت لري صحیح ده یو array ده د کریکټرونو we can access parts of string using its index which starts from 0 مونږ کولی شو د string parts یعنی هر حرف جدا جدا استفاده کو د دې د انډیکس په واسطه او د دې انډیکس شروع کیږي له 0 څخه یعنی د 0 څخه شروع کیږي تاسو همداسې کولی شئ مخې ته لاړ شئ اوس فرض کړئ موږ سره دلته دغه لیکنه نه وه موږ سره پخوانۍ چې کوم لیکنه وه دغه فدا محمد خاکسار دغه لیکنه ده موږ سره او زه غواړم په دې کې صرف د دې فرست یا لومړنی کرکټر استفاده کوم نو دې لپاره به زه لومړی ویریبل نیم ذکر کوم هغې نه وروسته به دغه قوس اچو او دې نه وروسته به ورته 0 لیکو ځکه موږ غواړو چې 0 انډیکس اکسس کړو په 0 نمبر انډیکس کې چې څه دی هغه اکسس اول غواړو نو زه راځم بیا دی دوباره رن کوم اف ما سره دلته پرنټ شوی اوسئ که چیرې زه غواړم بل کرکټر بل هغه د دې نه استعمال کوم لکه د دریم صحیح شو یا دویم اف موږ سره اول شو 0 شو آی موږ سره 1 شو ډي موږ سره 2 دی نو دی به اوس موږ ته دغه ډي چې کوم دی دی به پرنټ کوي نو تاسو کولی شئ جدا جدا هم د دوی انډیکس څه شی کوي استفاده کوي بل موضوع په سټرینګ کې موږ سره د لوپینګ دی ګورئ لوپینګ تھرو اوټ سټرینګ تاسو کولی شئ په یو سټرینګ کې هم لوپینګ ترسره کړئ دغه فدا محمد په نوم موږ سره یو ورډ موجود دی سمه ده یو لیکنه دی موږ سره موجود دی زه غواړم چې دی د لوپ په شکل کې د ما سره راشي صحیح شو یعنی لومړی د اف راشي ورپسې د همداسې چې کوم بل کرکټر دی آی دی راشي همداسې بل کرکټر بل کرکټر بل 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 همداسې کرکټر تر اینډ پورې داسې لوپ په شکل کې راشي لوپ موضوع هله موږ او تاسو وروسته وایو هم خو دلته پې یو څه کار پې کوو چې تر څو ستاسو ذهنیت پرې خلاص شوی اوسي اوس موږ سره لیکنه دی فدا محمد خاکسار سمه ده زه راځم دلته ورته د فار لوپ نه استفاده کوم لوپ جوړول نه وروسته دې لوپ ته زه یو نوم ورکوم فرض کړئ کریک یا زه ورته سی ایچ آر نوم ورکوم CHRA CTER کرکټر فل نوم به موږ تاسو ورته ورکو دې نه وروسته کرکټر لیکل نه وروسته ان یعنې دغه کرکټر دی څه شی راواخلي ای په نوم چې کوم هغه دی دی د موږ سره راواخلي او دې نه وروسته زه دلته ورته لیکم چې ته پرنټ کا څه شی موږ ته پرنټ کا موږ ته دلته د کرکټر په نوم چې کوم هغه موږ جوړ کړی او دا یې پرنټ کا ته راشه دی به د لوپ په شکل کې راغلی اوسې ها اف همداسې آی ډي ای همداسې اینډ پورې به دی راغلی اوسې نو دا طریقه ده په پایتون کې د سټرینګ لوپینګ سمه ده چې کله موږ تاسو غواړو په سټرینګز باندې لوپینګ ترسره کړو نو له دې طریقې نه استفاده کولی شو نو دا اوس موږ ستاسو د پایتون دننه سټرینګ موضوع مربوطه یو څه موضوعات سټرینګ یوه لویه موضوع دی دې نه وروسته به 2 یا 3 نورې ویډیوګانې هم د سټرینګ مربوطه اوسي چې په دې کې به موږ تاسو د سټرینګ مربوطه چې کوم میتھډز دي په دې باندې به هم کار کوو سمه ده نو تر بیا د خدای په امان یو وړه هیله ستاسو څخه دا دی چې زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ د بیل آیکن هم ورسره کېکاږئ او زما یوټیوب چینل خپلو ملګرو ته هم ریکمنډ کړئ تر بیا د خدای په امان